حالات خوري نه مرګ نه ځان سره سکول ته تماشا وړم د دې لپاره چې د شرګردو مخنیوی په وکړم. سوابې سره تعلق لرونکي محمد اسلام په های سکول کې استاد دی او هر ورځ د کور څخه 15 کیلومتر لري سکول ته ځي. پارمی پبلک سکول د وسلوالو طالبانو د برید وروسته ځان سره سکول ته تماچه وړي او وایي چې د نامنې په دې حالاتو کې تماچه د ده او د ماشومانو د خوندیتوب لپاره ضروری ده. زمونږ د دې مرک حالات صدا سي ګډوډ غوندي دي. ماشوم خپل تحفظ غني چې زما تحفظ ته چې کوم نه زما نوکر د سکول نوکر مو ډاړلې او زما استاد هم چې کوم نه زما ته تحفظ کوي. په دې سکول کې ځینې استادان د ځان سره وسله راوړي خو بیا ځینې استادان وسلې راوړلو ته په ښه نظر نه ګوري. په دې سکول یو استاد خالد خان وایي چې د استاد سکول ته وسلې راوړلو به په ماشومانو ښه اثر نه وي. زما په خیال باندې په ماشوم باندې داسې د دې ښه اثر نه غورځېږي چې استاد سره چې کوم دی نو وسلې یا چې کوم دی نو هغه کلاس ته داخل شي یا په سکول کې هغه ګرځي را ګرځي هغه سره وسلې البته له کلاس پورو لپاره یا د چوکیدار دپاره کوي نو هغې لکه ماشومان دا خپل ځان سې کې ورمحفوظ ګڼلی شي. کلاس روم ته خو مونږ نوړو په سکول ته ځان سره وړو او ځان سره خپل کسټډي کې پان مارے کې یا هغه کې چې کوم دی نو محفوظ ځای کې دراز کې کیږو ماشومان مخته دې ډېر سپین کومه تر دې چې ماشومان په نه وي. په آرمی پبلک سکول د وسلوال برید وروسته زده کوونکي د ویرې تره ښکار ول خو وخت تېرېدو سره سره د یادې پیښې ذهني اثرات کم شوي دي. د لسم جومات کې زده کوونکي بهر علي د وړاندې په شان د امن او مینې ارمان په زړه پالي. دا مې پړه کې ارمان دي چې سکولونه چوکیداران د هر څه سم سم شي او ښه ښکلې په مینه محبت سره موږ زور ازو استادان مونږ په خوشحاله زی راځي او یاره دا ولد پیمه دار سره دې دغه لر شي. په آرمی پبلک سکول د وسلوالو طالبانو د برید وروسته د حکومت لخوا د سکولونو په دیوالونو د ازغن تارونو لګولو وسله په لاس ساتونکو درولو او استادانو ته هم د وسلې راوړلو اجازت ته څېړونکي په ښه نظر نه ګوري او وایي چې د ماشومانو په ذهنونو به بد اغیز ولري. زلان یوسفزی، مشال ریډیو، پېښور.